قدرمنو د پښتو شاعري دویم دور چې دی دا که په اسانه ټکو کې درته ووایم نو دا د روښاني غورځنګ دور ته ویل کېږي. دا هغه دور دی چې په دې کې روښانیانو د پښتو ژبې د شعر او ادب له لارې ډېر خدمت کړی دی. د روښاني غورځنګ سرلوړی یا د سر سرګاڼی خو بایزید روښان دی چې په پیر روشان باندې هم شهرت لري، بایزید انصاری نوم و. د ده دغه تحریک چې دی د ده پر تبلیغاتو ولاړ دی او د ده پیروکارانو بیا د دې تشهیر کړی دی د پښتو شعر له لارې. په خپله پیر روشان هم په پښتو ژبه کې خدمات لري، هغه مسجع رنګ ورته وایو، په هغه کې د ده د پښتو لیک سته، پښتو نیم منظوم کلام چې ورته وایي. نو د روښاني غورځنګ دغه دوره چې ده دا تر 100 کاله اوړي، دغه د پښتو دویم دور چې زموږ څېړونکو ورته ویلی دی. په دې کې د پیر روښان ځینې آثار چې دي میان ته راځي. د پیر روښان ژوند چې دی دا تر 1903 یا 1906 قمري کاله پورې یقیني دی. په دغه زمانه کې د ده تحریک پیل شوی هم دی او بیا د ده پیروکاران ودې ته عملي جامه هم راغوستې ده او د ده زامونو نور پر مخ بیولی دی. په روښاني غورځنګ باندې له هر اړخه زه غږېدلی یم، زما پروګرامونه تاسو کتلی شئ چې کوم اړخ په د روښاني غورځنګ په برخه شوی دی، د هر یو مجله ستاسو به مخ ته ایښی دي. زما نن دلته مقصد دا دی چې زموږ د دغه دور شاعري چې ده پر دا باندې خال خال نظر ولویږي او زموږ لوستونکي بیا د هغه احاطه چې اوسي بیا اسانه شي هغه وګوري او په اسانه توګه په اسانه ټوکو کې وڅېړي. د دغه دور شاعري چې ده د پښتو دویم دور ګڼل کېږي، دا دویم دور یا 100 کاله یا 110 یو 120 کاله دا دوره لري. وجه دا ده چې په دې کې د روښانیانو شاعران تر ډېره پورې ژوند کړی دی او دا روښاني غورځنګ ډېر پر مخ تللی دی. خو دلته خاص د روښاني غورځنګ چې دا کم خاص محرکین په برخه شوي دي هغه دا 110 یا 120 کاله موږ ورته ټاکلی سو. په دې کې که زه ووایم چې زموږ ارزاني خیشکي چې دی تر 110 قمري کاله پورې دی خپل شعرونه لیکي، نو د هغه ژوند تر 1028 قمري کاله پورې خلک وایي چې دی په 1028 کې مړ دی. دا د ده احاطه ده. نو دغه دوره چې ده دا د پښتو د شعر او ادب د تصوف له لارې ډېر تشهیر کوي. په دې کې ډېر صوفي شاعران پیدا کېږي. په خپله بایزید روښان چې دی کتابونه لیکي، ځینې په پښتو دي، نیم پښتو، په هغه کې هغه پښتو تورې هم اچي او له هغې ژبو نورو ژبو سره هم اچي، ځینې په فارسي او عربي دي. نو مقصود المؤمنین دی، سورات التوحید دی او په خپله خیر البیان ډېر مشهوره کتاب دی. د دغه د روښاني رسالې په نامه چې هغه د علم رساله چې ده ورته ویلي و دغه ده. او دغه رنګه د ده نور کتابونه چې دي دا هم په خپله د پیر روښان په لاس باندې ادب ادبي دنیا ته راوځي. قسم د هغې زمانې هغه تصوفي افکار چې دي دا دی پکې خپل منازل ټاکي او دغه تشهیر کوي او دغه تبلیغ کوي. په خپله پیر روښان و خپل کتاب خیر البیان ته الهامي کتاب وایي. نو ځینې محققین وایي 1905، ځینې وایي چې 1902، ځینې وایي 1915 هجري قمري کال چې دی دا د دغه کتاب د لیک کال دی. زموږ په دغه خبرو په دغه ناست کې له دې سره کار نشته. زموږ مقصد دا دی د پښتو شاعري چې کوم دویم دور په برخه شوی دی هغه ډېر ګټور دی. په دغه دور کې د روښانیانو چې کوم طریقه کار دی دا د یادولو دی. پښتو شاعري چې ده په دغه دور کې په دغه تاریخ کې ډېره پر مخ ځي. په دې کې که زه درته وایم چې ارزاني خیشکي د پښتو داسې شاعر دی چې د ده د خلیفه‌ګانو څخه دی او د ده و افکارو ته د ده و منازلو ته د تصوف چې عملي رنګ په شعر کې ده راوستی دی. او له موږ سره صاحب دیوان اول شاعر هم پوره دیوان چې لاسته راغلی هغه دغه ارزاني خیشکي دی. دا د ده مرید و او له خیشکي قبیلې څخه و او د قصور اوسېدونکی و. نو تر 1010 قمري کاله پورې د ده شعرونه په لاس راځي او ځینې نوې څېړنې دا وایي چې په 1028 قمري کال کې چې دی دی وفات شوی دی. نو په پټنه کې چې د ده کم قبر پیدا شوی و دغه لرویه زموږ محققین دا وایي
چې دا د د مړینې چې کوم دغه په لیکل شوې ده سنه هغه یو زره اته ویشته. غرض مو دا دی دغه سړی په پښتو کې د تصوف له لارې شاعري ته نوي نوي رنګونه راړي، پر دې باندې، پر دې شخصیت باندې، د ده پر بایوګرافي باندې، د ده پر کار باندې ما جلا جلا پروګرامونه کړي دي، تاسو هغه جلا واورئ. خو دلته زه تاسو ته سرسري د ده په اړه خبرې کوم. دا سړی په پښتو شاعري کې الف نامه چې ده دا نظم کوي، د دغه ابتدا یې کړې ده، او اخوند دروېزه په خپله د دغه سړي صفت کوي، وایي دا ډېر لوی عالم و، په څلورو ژبو کې شاعري کوله. نو که څه هم هغه د ده مخالف و، دغه سړی چې دی د پیروشان د شریعت، طریقت، حقیقت، معرفت، قربت، وصلت دی، وعدت دی، سکونت دی، د دغه مقامونو ډېره ښه تشریح په خپلو شعرونو کې کوي. او د ده باقاعده یو غټ کلیات چې دی دا زموږ ادبي دنیا ته چې دی دا په 2015 کې وړاندې شوی دی، د پېښور د پښتو اکیډمۍ لخوا چاپ شوی دی، تاسو یې لوستلی شئ. د دغه سړي کمال دا دی چې دا په کوچني بهرونو کې شعرونه جوړوي او ډېر د خوند شاعر دی. دا د روښاني غورځنګ او له دویمې دورې سره د دغه تړون دی. میرزا خان انصاري هم د روښاني غورځنګ یو نامتو شاعر دی چې هغه زموږ د دغې دویمې دورې په خاص شاعرانو کې دی. دغه سړي په پښتو شاعري کې د تصوف چې کوم فکرونه دي، د روښاني غورځنګ چې کوم مکتب و، د هغه خوندور تشهیر کړی دی او په ډېر اسانه ټکو کې یې موږ ته وړاندې کړی دی. که زه دا درته وایم چې په پښتو ادب کې د روښانیانو تر اوسه چې موږ ته په لاس کومې کلمې نسخې راځي، تر ټولو زیات کلمې نسخې چې دي هغه د میرزا خان انصاري دي. د نورو شاعرانو هغه یوه یوه دوې دوې نسخې پیدا کیږي، خو د دې سړي دیوان چې دی دا اوس هم ډېر دی، ډېر لیکل شوی دی او ډېر محفوظه پاتې شوی دی. دا زموږ له هغه مبلغینو څخه دی. او د ده چې کوم ژوند دی، ځینې محققین وایي 1978 هجري، ځینې څه وایي، خو بهرحال د مړینې کال چې دی دا دولت لواڼې و موږ ته ښوولی دی، 1024 هجري قمري کال کې دی مړه شوی و، شهید شوی و د دکن په جنګ کې. نو دغه به نه هېروو. د دغه سړي یو کال یې هلته پټ کړی و، بیا یو کال پس چې دی دی بیا له هغه څخه له هغه ځایه را وایست له دکن څخه، او بیا په شمس آباد کې چې دی خاورو ته سپارلی و، داسې خبرې کیږي. د دغه شاعر دیوان چې دی په 1915 کې له لاهور څخه د دیوان میر زاهد که زه خطا نه وم میشي په نامه د کندهار خلکو غالباً هغو چاپ کړی و، چې یو تېروتن وه، نوم د ده نه و، بهرحال دیوان د ده و. دا اوله وار چاپ شوی په 1961 کې، د همیش خلیل صاحب هم چاپ کړی و. بیا پښتو ټولنې په 1975 کې د ده دیوان د دو شینواري په زیار بیا مرتب کړی و. په 2004 کال کې د زموږ د پرویز میجور خیشکي صاحب په لاس باندې د ده دیوان بیا چاپ شوی. غرض ده چې دا د پښتو د دویمې دورې خوندور شاعر دی. د ده شعري افکار چې دي هغه هغه تصوفي بڼه لري او ډېر خوند له دنیا او مافیها بیزاري او پند و نصیحت او ښه ژور فکر چې دی دا په ډېر اسانه ټکو کې و موږ ته دغه سړي ښه دي. دولت لواڼی هم د دغې دورې یو خوندور شاعر دی، دا به تاسو نه یې راواستئ. تر 1985 یا 1983 قمري کال پورې موږ څېړونکي وایي چې دی ژوندی و. او ما تاسو ته وویل چې د میرزا خان انصاري د مرګ خبر ده په شعر کې راکړی دی. دا په خپله د 15,500 شعرونو دیوان لري. لومړی ځل چې دی استاد رشاد مرتب کړی و، او له 1974 کال کې له کابله څخه چاپ شوی و، که زه خطا نه وم پښتو ټولنې چاپ کړی و. دویم ځل ما مرتب کوي او څه دغه ایډیټینګ مې پکې وکړي، او څه د کلمې نسخو په زموږ د سیمې په لغتونو کې چې هغه کوم توپیر راغلی و هغه مې مرتب کړ، بیا له پېښوره دویم ځلې چاپ شو. دا سړی هم د خپل دور د هغې زمانې خوندور شاعر دی. د ده په اړه باندې خلک وایي، زموږ څېړونکي وایي چې دی د لوهاني قبیلې یا لواڼي قبیلې سره تعلق لري. د ده شعرونه چې دي د ده د فکر غمازی کوي، او دی ډېر عالم سړی دی. ځان ته فقیر او مسکین دغه لقبونه چې دي په شعر کې یادوي بیخي ډېرې راوړي. خو بهرحال دی د روښاني غورځنګ په ښو مبلغانو کې دی، او د ده شاعري چې ده دا تاسو وګورئ ډېره اسانه ده، او د هغې زبانې خوندوره عکاسي چې ده دا دوی کوي او موږ ته وړاندې کوي.
دغرنګه د دویمې دورې شاعري مشهور شاعر واصل روشانی چې له نامه سره له روشانه یادیږي دا هم د یادولو دی. په دغه دور کې د روشاني افکارو د تصوف له لارې ډېر پورته کول کوي په شعرونو کې پښتو شاعري ته په تصوفي بڼه باندې ښه جامه وراغوندي او د ده په شعرونو کې صوفیانه تخیل چې دی د رومانیت نوی انداز چې دی هغه مابادو طبیعتي فکر چې دی دا یو منفرد رنګ پکې لري دا تاسو پکې لیدلی سئ. پر ده باندې هم زموږ څېړونکي چې دي ډېر څه لیکلي دي. په 1968 کې د ده داسې کشنوټی دیوان چې و دا چاپ سوی و له کابل زخ تاسو یې کتلی سئ تاسو یې ویلی سئ د خوندور انداز شاعر دی هغه فکر لري هغه انداز لري او هغه تشهیر کوي کوم چې د روشانیانو په برخه سوی دی. دغه رنګه زه درته ووایم چې د پښتو شاعري بل د دغې دورې خوندور شاعر علي محمد مخلص دی. علي محمد مخلص چې دی دا هم د روشاني مکتبې فکر شاعر دی او پښتو شاعري ته یې خوندور رنګ راغوستی دی. هغه مقصدیت چې دی هغه د ده په شعرونو کې ډېر غالبه دی او دی ډېر خوند پکوي. د ده د پلار نوم ابابکر کندارۍ چې دی دا یادیږي او د سنای ولادت په اړه یا د زوکړې په اړه باندې زموږ محققینو څه لیک کړی دی خو بهرحال تر 1978 شاوخوا قمري کاله پورې وایي دی ژوندی و کنفرمه. د ده دیوان چې دی د ډاکټر پرویز میجور خیشکي سا په زیار باندې چاپ سوی و که زه خطا نه وم په 2003 کال کې اوله وار د ده دا دیوان چاپ سوی و. نو د تصوف په لاره روان شاعر و د روشاني مکتبې فکر شاعر و عالم انسان و د یادولو دی په دغه دوره کې او د ده دیوان چې دی دا تاسو وګورئ خوندور شاعر دی. کریمداد د دغې دورې بل شاعر دی روشانی دی کشنی دیوان غالبا خیال بخاری صاحب مرتب کړی و که زه خطا نه وم په 1980 کال کې د پښتو اکیډمۍ پېښور څخه چاپ سوی و. د دغه سړي انداز چې دی دا هم خوندور دی او په روشاني فکر کې د ښې پایه شاعر دی. دغه هم پښتو شاعري ته هغه روشاني افکار هغه تصوف هغه تخیل هغه زوروالی هغه دنیا او مافیها چې ده له هغه بېزاري او د پند و نصیحت رنګ او ښایسته امتزاج چې دی دا پکې ځای وي او موږ ته وړاندې کوي. هغه د ده شاعري چې ده د تصوفي تعلیماتو ښه آینه داره ورته ویل کیږي. تاسو په خپل هم کتلی سئ او تر ټولو خوندور رنګ یې دا دی چې دغه سړی د فارسي شعرونه هم لیکي او په دې کې عایشي نوم چې دی ځان ته د تخلص په توګه ټاکي او د فارسي شاعري کې د عایشي له نامه څخه کار اخلي. ډېر شاعران د یادولو دي ډېر شاعران د ستایلو دي. په دې کې زه درته وایم ولي محمد هم په دغه دوره کې یعنی د پښتو شاعري په دویمه دوره کې د روشانیانو په ادبی مکتب کې چې شعرونه جوړوي کې پوره دیوان لاسته نه دی راغلی هغه نمونې شعرونه چې دي زموږ په تذکرو کې چاپ سوي دي. اهداد نومي شاعر د یادولو دی جانداد خان د یادولو دی یوسف خان د یادولو دی سمیل خان ځینې خلک وایي دا اسماعیل خان دی خو زه په دې باندې به خبره نه کوم چې سمیل دی که اسماعیل دی خو دا هم زموږ په روشاني ادبی مکتب کې په پښتو شاعري کې خپل نوم لري د یادولو دی. بهار نومي شاعر دی میا خان دی فتح خان دی دا واقعي هم د یادولو وړ دی. که زه دا زیاتونه پکې وکړم زموږ ځینې څېړونکو خو ګرسره بیا ډېر شاعران په دې ډله کې راوړي دي. ما په خپله د بابو جان دیوان مرتب کړی و په 2013 کې مې چاپ کړ نو زما علل اعلان دا دعوه وه چې دا هم روشانی شاعر دی ځکه چې نسخه کې د پیروشانګر سره نوم اخلي. نو بابو جان هم د روشاني ادبي مکتب په شاعرانو کې دی. تاسو د بابو جان دیوان زما په زیار چاپ کتلی سئ هغه کې هر څه موازی کړي دي. که زه دا درته وایم د پښتو کلاسیکي دغه دوره چې ده دا ډېره خوندوره ده په علمي لحاظ په فکري لحاظ او په تصوفي بڼه باندې ډېره ښایسته ده او دغه دور چې دی ډېر شهرت درلودلی دی د پښتو ژبې په قوي کولو کې په لوړولو کې په غوړولو کې
یو بل ته پر رسولو کې د دغه دورې ډیر لوی لاس دی. مخالفین هم لري، روشانیان د هغه هم لاس دی. هغه هم لیک په پښتو کې، دغه خلک هم لیک په پښتو کې، دغه دواړه خدمت کوي او د پښتو ژبې چې دی دا ګټه په برخه کېږي. په دې دور کې په بیلابیلو بهرونو کې د پښتو شاعري کې طب آزمایي سوې ده. په دې دور کې الفنامه چې دا ایجادیږي او پښتو شاعري ته په فني مهارت سره ننوځي، ادبي اصطلاحات چې دي دا پښتو شاعري ته ننوځي په دغه دوره کې. دا به تاسو نه یې راواستئ. دا الفنامه چې ده، دا د الف بیا د تورو پر بنیاد باندې د صوفیانه اصرارو اظهار پکې کوي شاعران. دا تاسو وګورئ، نو د ارزانی خیشکی الفنامه د یادولو په دې وجه ده. و بهرحال دغه سل تر سل کلو زیاته دوره چې ده، دا د پښتو ژبې د پښتو شاعري د تصوف له لارې خوندور تشهیر کوي، خوندور انداز یې دی. په دې کې د تصوف خصوصا فلسفه وعدت الوجود نقش و نگار چې دی دا ډیر ښه ځای سوی دی. زموږ څېړونکو ته پکار دي چې د روښاني غورځنګ د دغه سل یا تر سل زیاتو کلونو چې څونه دوره ده، دا په صحیح معنا وڅېړي. دا زموږ د شاعري دویمه دوره ده، دا ډیره ژوره دوره ده. لوستونکي باید ودې ته پام راوګرځي، او که چیرې زموږ د دغه دورې ځینې شاعران له خلکو سره په قلمي نسخو کې خوندي پراته دي، باید هغه له کوره راوباسي او د ادارو ته حواله کړي چې چاپ سي. باید دا خلق یو بل ته ورسیږي د امانت په توګه، ضایع نه سي د دوی کلام. نو زموږ دغه د دویمه دوره چې ده، دا به تاسو نه یې راواستئ. دا ډیره خوندوره په علمي لحاظ، په فکري لحاظ، په فني لحاظ، په هر لحاظ، په ټول پوره دوره ده.